که چیرته تاسو په پلی سټور کې دغسې مشکل سره مخ یاستئ او ستاسو په موبایل کې د پلی سټور نه یو اپلیکیشن هم نه ډاونلوډ کیږي، دغسې یو ستونزه په پلی سټور کې شتون لري. دلته وګورئ زه پلی سټور ته راغلم، پلی سټور کې زه یو اپلیکیشن سرچ کوم، مثال زه سرچ کوم کالکولیټر. صحیح ده؟ نو که هر یو اپلیکیشن یو خو تاسو ته ښیم دغسې یو مشکل راځي، پینډینګ پرابلم دې ته وایي، یعنې ډاونلوډ پینډینګ راځي. کالکولیټر مې سرچ کړل، ته کالکولیټر لاک باندې اوکې کوم او غواړم د اپلیکیشن ډاونلوډ کړم. نو دغه کالکولیټر لاک ده، دا زه اوکې کوم، غواړم چې دا ډاونلوډ کړم. دلته انسټال باندې زه اوکې کوم. دا ګورئ نو دلته دغه انسټال چې زه اوکې کړم، دلته تاسو ګورئ بس پینډینګ ګورئ، پینډینګ شروع شو، دا نه ډاونلوډ کیږي. نو په موږ سره اوس د ویډیو کې مکمل طریقه درته ښیم چې تاسو دا څنګه برابرولی شئ چې ډاونلوډ شي. السلام علیکم ویورز، زم رحمان الله او تاسو ګورئ ټیکنیکل رحمان یوټیوب چینل. دلته وګورئ ملګرو دغه اپلیکیشن ده، بس دا پینډینګ شروع ده او دا نه ډاونلوډ کیږي. بس دغه پینډینګ دا په جریان کې ده، دا بس تل لپاره یې همدغه پروسس به شروع او ډاونلوډ کیږي نه. که چېرته دغسې مشکل سره مخ یاستئ نو تاسو به خپل اکاونټ ته لاړ شئ، په سر کې ګورئ دلته به لاندې بیا سیټینګ باندې اوکې وکئ. چې کله سیټینګ باندې اوکې وکړه، په سر کې اولنی ګورئ جنرل، نو دا جنرل به بیا اوکې کئ. په جنرل هم چې کله اوکې وکړو، لاندې یو بل سیټینګ راځي، تاسو ته دلته لیکلي دي ګورئ ملګرو، دلته به تاسو وګورئ نیټورک پریفرنس. دا وګورئ په د نیټورک پریفرنس باندې به بیا اوکې وکئ. بیا درته درې اپشن راوړي، په دې کې درې اپشن نور راځي. تاسو ته اپ ډاونلوډ پریفرنس دا اور ان نیټورک ګورئ اولنی، دا به ورته انتخاب کئ ښه، اور وای فای اونلی یا اسک می ایوری ټایم، دا دواړه به نه انتخاب وي. اولنی ګورئ اور ان نیټورک، صحیح ده که نه، چارج می اپلای، دا به انتخاب کړئ، ډن باندې به اوکې وکئ. نو ستاسو د سیټینګ به دلته سیټ شي. دا چې کله تاسو دلته سیټ کئ په همدې طریقې سره، نو هیڅ کله به پلی سټور کې بیا تاسو ته هېڅ مشکل نه راځي. نو زه ګوره بېرته بیک راځم هماغه اپلیکیشن ته او زه ګورم چې اوس دا ډاونلوډ کېږي نه، نو دا به زه کینسل کړم، دا ځکه چې زه ټرینډینګ شروع بیا انسټال باندې اوکې کوم. چې کله مو بیا انسټال باندې اوکې وکړم ملګرو، دلته به دا اوس ډاونلوډ شروع کېږي. نو دا دی تاسو کتلی شئ ملګرو چې دلته ډاونلوډ شروع شولو د دې اپلیکیشن. نو هر کله که چېرته تاسو پلی سټور کې دغسې مشکل سره مخ یئ او ستاسو هر یو اپلیکیشن پینډینګ کې راځي، ډاونلوډ کېږي نه، نو دغه طریقه ده، اسانه طریقه ده ملګرو. په دغه طریقې سره تاسو خپل سیټینګ برابر کړئ او چې کله مو سیټینګ همداسې برابر کړو، بس هر یو اپلیکیشن بس تاسو د پلی سټور نه په اسانۍ سره ډاونلوډ کیږي او دغه پینډینګ چې کوم پرابلم مشکل ده دا پکې نه راځي. دا وګورئ دا اپلیکیشن ډاونلوډ شروع شولو او زه بیرته بیک ځم یو بل اپلیکیشن ګورم. داسې نه ده چې یو همدا اپلیکیشن پلی سټور کې چې هر یو اپلیکیشن دی نه بعد تاسو سرچ کوئ غواړئ چې ډاونلوډ یې کړئ، هغه به ډاونلوډ کیږي. یو اپلیکیشن کې به هم ستونزه نه راځي او کوم مشکل به په یو اپلیکیشن کې هم نه وي. دا زه ځم او یو بل اپلیکیشن ګورئ زه انسټال باندې اوکې کوم. دا مې چې کله انسټال وکړي ګورئ دا اپ لاک، نو دا ګورئ دا هم انسټال شروع شولو، یعنې ډاونلوډینګ شروع شولو. نو دغه مکمل پروسس طریقه مو غوښتل تاسو سره شیر کړم، ځکه چې زیات ملګرو ته دغه مسله وه د پلی سټور نه د اپلیکیشن د نه ډاونلوډ کېدو. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوي ضرور درسره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ولرئ.